رحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دقيامت دراتلو علامات نخني خاني بانيدي بتوفيق الله سبحانه وتعالى، او دا باغ سلسله كي او باغ كړي كي اخرني درسونه دي، زکه چې د قیامت واړه علامات سده پاسه سل هغه بیان شیو، او بیا غټ علامات هغه هم بیانیدو، او باغی کې مونږ پنځه نښې بیان کړي. پنځه علامات کوم یو دي غټ غټ؟ د دجال راوته، د عیسی علیه السلام راکوزېده، یاجوج و ماجوج، نور به د مغرب نه راخیزي، او د ځمکې نه د زناور راوته. د پنځه علامات په تفصیل سره د دې وضاحت شیو. نن به انشاء الله یو څو علامات، یو څو نښې نورې ذکر کوو. یوه نښه دا ده، په د غټو نښو کې د لوګي راښکاره کېده. د لوګي راښکاره کېده دا په هغه نښو کې ده چې هغه غټې نښې دي، او دا یو داسې نښه ده چې ټولو خلکو ته به راښکاره کېږي، او په خلکو باندې به یو ناشنا امتحان راځي، او په دې باندې متواتر ادله او د اهل علم و اقوال پرې راغلي دي چې په آخره زمانه کې قیامت ته ډېر نږدې یوه نښه به دا راښکاره کېږي چې لوګی به راځي. اول به په دې باندې دلایل ذکر کړو. یو دلیل په دې باندې دا دی، په صحیح مسلم کې دا حدیث دی د حذیفه الغفاري رضی الله عنه، او دا حدیث موږ په ډېرو نښو کې ذکر کړو، وایي چې اطلع النبي صلى الله عليه وسلم اطلع النبي صلى الله عليه وسلم علينا ونحن نتذاكر. وپیغمبر صلى الله عليه وسلم اچانک راووتو په موږ باندې، او موږ د یو بل سره بحث کوو، خبرې اترې مو کولې. وایي چې ما تذكرون، دا څه باره کې خبرې کوي او سره یادوي. وایي موږ ورته وایي چې نذكر الساعه، د قیامت باره کې خبرې کوو. ګوره دا دلیل دی په دې باندې چې مسلمان به قیامت را یادوي وخت په وخت، او مرګ به را یادوي. او حدیث کې دغه خلکو ته هوښیار ویلی شوي دي، اولئک الاکیاس. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا هوښیار خلک دي. کم خلک هوښیار دي؟ وایي چې مرګ ډېر را یادوي، او بیا د مرګ نه بعد چې کوم حالات راځي د هغې دپاره تیاری کوي، محنت کوي، کوشش کوي. دا اکیاس دي، دا هوښیار خلک دي. دقه شان قیامت را یادوونکي، ځکه چې د مرګ نه بعد دغه حالاتو کې قیامت راځي که نو قیامت به را یادوي وخت په وخت، د دې نه به غافله کېږي نه. او بیا موږ دا خبره هم ذکر کړې وه چې قیامت په درې قسمه دی، یو وړوکی قیامت، یو د هرې پیړۍ قیامت، او دریم غټ قیامت. دا ما د دې نښو په ابتدا کې دا خبره د فایده ذکر کړې وه. ګرکه مشهوره دا ده چې قیامت یې دوه دي، وړوکی او غټ. وړوکی قیامت دا دی، هر انسان چې مړ شي د قیامت راغی. حدیث کې راځي فقط قامت قیامته، چې کوم سړی مړ شو د قیامت راغی. نو د دې لپاره تیاری، د دې تذکره که هغه وړوکی قیامت دی او که هغه دا غټ قیامت دی. او مؤمنان به د دې په باره کې خبرې کوي، د دې په باره کې به تذکره کوي، د دې نه به غافله کېږي نه.
هیڅ پته نه لګي چې کله په موږ باندې دا وړوکی قیامت راځي او هیڅ پته نه لګي چې کله موږ باندې دا غټ قیامت راشي. نو هر هغه شی چې راغې پته نه لګي چې کله به راځي نو هغې ته به هر وخت تیار اوسي. او دا د صحابه کرامو منهج و دا د هغوی طریقه وه. ګوره دا قیامت د هغوی نه څومره لرې دی؟ یعنې په هغه وخت کې خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغلی دی او اسلام خورېدو، بیا هم هغوی د قیامت نه دومره یېرېدو، بلکې الله په هغه ورځو کې چې کوم ایتونه نازل کړي دي نو سیر اقتربت الساعه، قیامت الله وي ډېر رانږدې شوی دی. نو سره پاس څوارلس سوه کاله مخکې دا ایتونه نازل شوي دي، الله وي قیامت رانږدې شوی دی، نو موږ ته څومره به ډېر رانږدې شوی دی. نو صحابه کرامو به وخت په وخت د دې قیامت تذکره کوله، دوی نه به یېرېدو، سخت به یېرېدو. او دا یره به و چې دغه د قیامت راغی او دغه د قیامت راغی. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې نور تور شوی و، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څنګه خبر شو د کور نه منډه کړه جومات. او حدیث کې راځي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ګمان شو چې قیامت کې سره راغی. وګوره هغه پیغمبر دی، الله ولې تیر شوي راتلونکي خطاګانې ټولې معاف کړي دي، هغه یېرېږي دی نه. او ما ورته دومره په ارام په اطمینان ژوند تېروو چې نه مرګ شتي او نه قبر شتي، نه حشر شتي، نه الله ته مخامخ کېدی شتي، نه جنت او جهنم شتي. د هر سنه داسې بېغم وي، یوازې په خوله باندې ایمان د انسان له فایده نه ورکوي چې ته صرف په خوله باندې وایي قیامت را روان دی، قیامت را روان دی. او د دې دپاره څه کول پکار دي؟ هر سړی دا مني چې مرګ حق دی، بلکې کافران هم دا مني چې مرګ را روان دی. کافران هم دا خبره په دې کې یو سړی به اختلاف نه کوي چې مرګ را روان دی. د دنیا یو انسان په دې خبره کې اختلاف تا سره نه کوي، هر یو دا مني چې مرګ را روان دی. او فرق په مؤمن او په غیر مؤمن کې دا دی چې مؤمن دا وایي مرګ را روان دی او د هغې دپاره تیاری کوي. بیا مرګ خو را روان دی، خو د دې دپاره خو څه کول پکار دي؟ نو صحابه کرامو ته دلته وګوره، وي نذکر الساعه يا رسول الله من ننسي من قيامت رأي دو پیغمبر صلى الله عليه وسلم إنها لن تقوم حتى تروا قبلها 10 آيات. پیغمبر صلى الله عليه وسلم تو قيامت دا وقت بور نرزي جسو بور تاسو لس نخيني لدي دا غلطي نخيت دا حدیث ما بار بار ويلي. او يوه بكي ذكر کرا الدخان لوگه برازي، دا حدیث ما مسلم راوڑه. نو دا پی يو دلیل شو. دویم دلیل داره دا حدیث امت است سو پیری ذکر کو، دا ابو هریره رضی الله عنه روایت ته دم په صحیح مسلم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی بادرو بالاعمال سته، نیک اعمالو کی د شپږو خبرو دراتلونه مخ کې شپږ خبرې ذکر کړي. یو به ذکر کړي دا او دخان او لوګي. دریم دلیل پیداره دا انس بن مالک رضی الله عنه روایت ته دغه د ابو هريره او د انس بن مالک ته. او دا امام ابن ماجه راوړی دی، دغه امام مسلم راوړی، دا امام ابن ماجه راوړی. وایي کوم دا دی بادرو بالاعمال سته، د شپږو خبرو د راتلو نه مخکې مخکې نیک عمل وکړي. یو یې پکې ذکر کړی ده والدخان او لوګی به راځي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي او لوګی به راځي. نو دا لوګی دا علامه ده، دا نخه ده د قیامت راتلو. قرآن کوم دې طرف ته اشاره شوې ده؟ په سورة الدخان کې 15مه سپاره کې یو سورت دی چې د هغې نوم دی سورة الدخان. او دخان په عربي کې څه ته وایي؟ لوګي ته وایي. په هغې کې الله سبحانه وتعالی دا وایي فارتقب یوم تأتي السماء بدخان مبین، هغه ورځ چې اسمان به راولیږي یو لوګی ښکاره، یغش الناس په خلکو باندې به ټولو خلکو باندې به راشي دی لوګی. هذا عذاب الیم، دا دردناک عذاب دی. او بیا به خلک چیغې کړي چې الله دا عذاب زموږ نه لرکه، انا مؤمنون، موږ ایمان راوړونکي یو. په دې کې د مفسرینو د علماو سخت اختلاف دی چې د دې لوګي نه مراد کوم لوګی دی. دا خو یقیني خبره ده چې قیامت ته نږدې به یو لوګی راځي، دا خو حدیثونه موږ ذکر کړو. خو دا لوګی چې کوم دی چې الله پیغمبر ته وایي چې صبر کوه، هغه ورځې ته چې اسمان به راولیږي لوګی،
نو دا لوګي کم یو دی اولنې قول دا دی او مشهور مفسر چې دا قول دی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه امام مجاهد ابراهيم النخعي او مقاتل او دي نور دير تغوي دا قول لي چه دا لغي آغا لغي دي چه کم قريشو تخكار شئو قريشو چه کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر زیادتے شروع کو دير نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خیریو کلیو یا اللہ پا دیو بانے دیس قحت راولا لکه سنگ قحط چی تا دا یوسف علیہ السلام پا زمانه کی راوستو اللہ پا قریشو بانے قحط راوستو خود دیسی قحطی پی راوستو دیسی لوگی پی راوستا چاگوی دا دیری لوگی نمورداری بخوڑی پانی بخوڑی گندگی بخوڑا او دا دیری لوگی نچی با دوی اسمان تکتونو دیسی با تخکاری دا لکه دا دوی او دا اسمان پا منز کی چی سده لوگی دی عبدالله بن مسعود او دغه نور مفسرین هغوی ویي دا لوګی دلته مراد دا دی الله چې کوم لوګی یادی په سورة الدخان کې وي هغه دا لوګی دی ځکه روایت کې دیسې هم راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې عبدالله بن مسعود وایي مضى خمس پنځه خبرې تیرې شوې دي پنځه علامات تیرې شوې دي الدخان والروم والقمر والبطشه واللزام دا پنځه علامات هغه ذکر کړي په دې کې یو د دخان ذکر کړی ویده نخه تیره شوی دا یه روایت که دیسیم رازی دا با صحیح بخاری صحیح مسلم که ده مسروق رحمه الله وی ویزه و پیر پا عبدالله بن مسعود پسی لارمه نوی اگر دی آیت پا باره که خبره کولا یوم تأتی سماو بی دخان مبین دی باره که لیگیو وی اگر وی چی کل قریشو دیر زیادتی شروع کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خیری اکڑی یا اللہ پا دوی دیسے کہت راولا لگا سنگ چی دی یوسف علیہ السلام پا زمانہ کی راوست نوی دیسے کہتا اللوگا رالا پا قریش باندی چی اڈو کیو خوڑو ونی بے خوڑی پانی بے خوڑی او مرداری بے خوڑی سرونی بے خوڑی دیار سکی دی گیا نو دلوگی دلاسی چی با دوی اسمان وی بیا گوی چگی کلی چی رب نکشف عنا العذاب انا مؤمنون یا اللہ دا عذاب زمان لرکم با ایمان رو نو یا اللہ توی که زد عذاب لرکم تا سبیام ایمان رو رو نو یا اللہ تی اگا عذاب لرکو اگوی بیا کفر ترا وپشو نو یا اللہ دا اگوی نبدل واغستا دا بدر پا میدان بانتی نو دا تفسیر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کرد او پا دیبانی بیا مفسرین او گدی خبری کلی دی دخو یو قول شو دویم قول دا دی چی اللہ چی کم لوگی ذکر کلی دی پا دی صورت کی و پا دی آیت کی دا ماغ لوگی دی چی کم پا آخرت کی رخ کار کی گی آخرت کی معنی دا چی آخرت تنیج دی پا آخر زمان کی دویم قول دا دی چی دا ماغ لوگی دی کم لوگی چی با رخ کار کی گی قیامت تنیج دی او دا قول دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ابو سعید الخدری عبداللہ بن عباس عبداللہ بن عمر ابو حریرہ او نورو سلف صالحینو دیر دی جلوی دا قول دی خو فخر الدین الرازی رحمه اللہ وی کم آیت کی چی در اگلی دی یوم تأتی السماء بدخان مبین نوی دین واضح داری چی دین مراد اغا لوگی دی کم لوگی چی با قیامت تنیج دی رازی ولی اغای وسو خبری ذکر کری دیر فائده منی یو اغا دا وی اللہ وی چی دا لوگی با دا اسمان نرازی او تاسو خدا وی چی دا لوگی دا لوگی دا لاسلوی تخکاری خیلیم دیدی خبری دو یعنی اغوی تا خدا لوگی دا لوگی دا لاسلوی دو اللہ دلتا که دا لوگی با دا اسمان دا طرف نرازی نو دا جدا خبره شو دا جدا شو دویم خبره رازی سب دا کئی وی اللہ وی چی یوم تأتی سماو بی دخان مبین خکاره لوگی برازی خکاره او دا لوگی چی تاو سیادوی دا خود لوگی دلسه دا گوی پا ذین که دیسی جوڑا شوی دا چی لوگی منتخ کاری
دریمو وی اللہ دا وی چی یغش الناس دا لوگی با پتولو خلکو بندی خوریگی او دیزی که پتولو خلکو بندی نده خور شه بلکه لوگی خود بدی ویلی شه چی لوگی دل ساگوی تری زخ کاری نو در عزیز سب دا خبری واضح دی او دا غب پا تفسیر الكبیر کی کری دی تفصیل دا پار انسان اگه تر وجو که ویلیش امام ابن کثیر رحمه اللہ هم دی قول لترجیح ورکڑی دا چی دا لوگی دی قرآن کی چی کم ذکر شوی دی دینم آغا لوگی مراد دی کم چی با قیامت تنیج دی رزی والعلم عند اللہ درم قول پکل اچا دا کڑی دی دا خو انتہائی کم زور قول دی وی دین آغا لوگی مراد دی چی کل مکہ فتح کڑی شوا نو پاسمان کی دوڑا لوتی وا چی چاو بر طرف تک تو دوڑا ہوئی دین مراد دل دی او علماء دا خبر کڑی دا لکہ امام ابن کثیر رحم اللہ و نورو و هذا القول غریب جدا دا قول دیر ناشنا دی او دیر کمزور قول دی معروف قولم دک دی چی یا خدا اغا لوگی دی چی کم دلوگی دلاسا چا تخکاری دو قریشو تا او یا چی کم لوگی مراد دی کم چی با قیامت تنیج دی رئیسی واللہ اعلم او ازیح دا دا والعلم عند اللہ بعض علماء خدا ویلی دی وی من پا دیزی کی توقوف کو او یو قول لم ترجین ورکو چی دا کم یو لوگی دی خوخ کاری دیسی واللہ اعلم چی دینا مراد آغا لوگی دی کم لوگی چی با قیامت تنیج دی رئیسی دا مسئلہ دا قرآن نم ثابت شوان بلا مسئلہ آغا دا دا چی دا لوگی با دا کم زین رئیسی دا کم طرف نبرازی یعنی مصدر دا دی سده نو بعض علماء خدا خبر کرده چی دا با دا زمکی نروزی لکه پا زمکی کی چی کم لاوی او کم وور لگی او سسوزی دی دا اگه نبدا لوگی روخی جو بیا با خورشی او سیلی بیزان سرویسی او بطول دنیا کی با خورشی او یو قول داره چی دا با دا اسمان نرازی او وزی هم داره چی دا با دا اسمان دا طرف نرازی او که نو علتم دادی چی یوم تأتی سما اسمان دی طرف نبدا لوگی رازی یو روایت کی دیسی عظیم عقب بن عامر رضی اللہ عنہ روایت تی او امام طبرانی را وڑے دی پاگی کی داری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی دی قیامت نمخ کی با وریز راشی تک تور وریز اگر برن کی بلکل تور ہے او دا تور وریز با دا مغرب دی طرف نرازی کم طرف تا چی نور پریوزی دا اغا طرف نبا دا تک تور وریز رازی در دال پشان بای غوند او دا با اوچتیگی دا وریز اوچتیگی با اوچتیگی با اسمان طرف تا بخو اوچتیگی تردی چی خوربشی او دا طول اسمان بڑک کی نو داوی اغا لوگی دی نو دی روایت نم دیسی خکاری چی دا لوگی با دا اسمان دا طرف نرازی پی ابل مسئلہ دا لوگی با سنگی دا دی سی صفت تی او دوی با دا گی سر ترلیشی مسلا چی دا لوگی با دا سو وقت پوری پز مکبان دی دی بارکی روایتون را گلی دی خو بازو علماء وغی روایتون کم زوری کلی دی لکه امام طبری امام عبدالرزاق او نور علماء روایتون را ولی خو اگه بعضو محدثینو دا قول کرده و محققینو چی دا سندن کمزوری دی او بعضو داویلی چی دا طول را جمع کنو سنستی ثابتی اللہ اعلم حکم روایتون چی را گلی پایی که یو داده دا حذیفا روایت تی امام ابن جریر راوڑه دی نورو کتابونو کمشتی پاگی که داری چی ان من اشرات ساع دخانا دا قیامت پا علاماتو کی یو نخداده چی لوگی برازی لوگی او داسی زورور لوگی بی یملأ ما بین المشرق والمغرب مشرق او دا مغرب پا منز کی چی کما فاصله دا نو دا با طول پا دی لوگی بندی دکی این دوم زورور لوگی بی دینا دا واضح شوا چی دا لوگی با طول دریا کی خوریگی یمکثو فی الارض اربعین یوما وی دا لوگی با سلوی خورزی پزمکا کی دا لوگی با سورزی سلوی خورزی بای پزمکا باندی فا اما المؤمن
هر چی مؤمن دے فیصیبه منه شبه الزکام مؤمن بانی بدا لگے سا اثر کئی دا خودی ضرور لگے دے مؤمن بانی مصیب دا اثر کئی چی باغا بانی با زکام والا گئی لیکن سڑی بانی چی زکام رائشی دقی شام با دی مؤمن بانی اثر کئی و اما الكافر او هر چی کافر دے فَيَكُونُ بِمَنْزِلَةِ السَّكْرَانِ دا کافر با بکی سم نششی گھڑ وڈ بش او دا بدن با وی رادکشی لدوگی با دی بدن تا ورننوزی نو یخرج الدخان من انفه وعینیه وعذنیه ودبوره دا لگی با بیاروزی دا غد پوزینا دا غد استرگونا دا غد غگونونا دا غد دبورنا دا شاد طرفنا با دا لگی روزی نو اغلب تکلیف ورکی او دیسی بای کی لکر نشی چی یو سلی گرد ورد باش او هرچی مؤمن دین مؤمن تا دا لگه تکلیف نو ورکی بس دیسی اثر با بکی لکر بیو سلی جی زکام ورکی او دقشان قول دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ او یو اثر دا غنم نقل دے موقوف اثر دے امام عبد الرزاق بخبر مصنف کی راولے دے والعلم عند اللہ نو پا دی روایتون کی دا ثابت شو پا دی روایتونو کی چی یو خدا لگے با دا سو وقت پوری نو سمر ورزی بای سلوی خورزی دو امتی دا ثابت شوا چی دا دی لگی صفت بسی یعنی دا لگے با کیس او سا اثر با کی پا مؤمن او پا کافر باندی نو پا کافر باندی با اثر دیر کی او اغا با دی دلا سا خرابی گی دی دلا سا با گڑ وڈ کی گی او دا لگے با دا اغا دا بدن دا هری سولی نروزی هر چی مؤمن دے نو آگه تبا تکلیف نرسی صرف دوم را لکه پسلی بندی چی زکام راشی والعلم عند اللہ صرف دوم را لگلی دیلو گی و بارکی او منگ بم دوم را خبر کهو سوم را جی ثابیتی زیاد خبر بگید زن ننیشو کهوالی نور دا دی لگی تفاصیل سدی اللہ اعلم او زمان دا ایمان دی چی قیامت تنیش دی بلوگی رخ کارکی کی دا غینا بعد یو بلن خبر ازیو دیر ناشنا نخدا دا اللہ سبحانه و تعالی گورا هر کار کی حکمت او ذکر دا اللہ انم سده الحکیم من دا اللہ پن امونو کی تفصیلا ذکر کرو الحکیم آغا رب چی دا غی کار دا حکمت نخالی نی دا اللہ پا هر کار کی حکمت رب العالمین پا دی دنیا کی دا ہر شید پارا بدایم پیدا کردی دا نہایم پیدا کردی دا یعنی ابتدام شدی انتہام شدی ہر مخلوق چی دا اگر دا پارا ابتداد دا اگر دا پارا انتہاد رب العالمین آگا ذات تی چی دا اگر دا پارا نا ابتدائی شدی او نا انتہا شدی دا کل ندی اللہ دا ہمیشہ ندی دا کل پوری دے دا ہمیشہ دا پارا دی او دا اللہ نالاو چی سوکم دینو ابتدائی مشتی انتہائی مشتی پا دغی کدن نتوحید امرازی آغا بنیاد آغا عقیدہ آغا ترن چی آغا دا اللہ و دا اللہ دا بند پا منسکی او دا کم وخنا دا کلن چی اللہ سبحانه و تعالی آدم علیہ السلام را کسکل ریز مکیت نو آغا تا عمر شوی دا عبادت او دا چی لاللہ دا شریعت قائم کی دا عمر بیا دا اللہ دا قشار روان و پیغمبران راولی گل پر لپسی کتابون راولی گل نو دا پیغمبران لالی گل کتابون را کزو اللہ طول دی دا پارا چی دا اللہ سبحانه و تعالی دا دین خورشی پا مشرق و پا مغرب کی آخر زمانه که قیامت تنیجدی با دا اللہ عمری چی دا توحید دی زمکی نو چد کریش او دا با اشاری دی طرف تا چی پا زمکا بندی با فساد دیر عام شی او بلا دا چی دا زمکا تیار شی آغا ست چی سپی را روان تی نو رب العالمین با یو سیلی راولی گی یخ سیلی یخا چی دا شام دا زمکی نبروزی او دیسی ویلشیوی دی چی دا یمن دا زمکی نروایتو نبراش او پا دی سیلی سر با اللہ سبحانه و تعالی دا مؤمنان و ساگان واخلی نو دا چا پا زرکی چیز زرب را بر ایمان دے اگر با مرش
او په دې ځمکه باندې به فسادیان شریان بدترین مخلوق چې د الله کم دی هغه به پاتې شي او داسې جون به تیری لکه د خرو په شان. نه به څوک ښه کار پیژني نه به څوک بد کار پیژني. نو په دوی باندې به قیامت راځي او دوی به په غفلت کې اچانک به پرې قیامت راځي. خانو ما اشاره کمی نخی تو کرا سیلی تا دا قیامت پا علاماتو کی اولوی نخی دا چل اللہ سبحانه وتعالی با سیلی را لیگی نو دی بارا که خبری کول دلائل پا دی باندی بیادا سیلی با دا کم طرف نرازی او سب کئی او چی پاتی کی این آغا با سنگ خلکی اولنی دلیل پیداوالا حديث نواس بن سمعان رضي الله عنه ده حديث من قد علامات كدير ولي وجدادة چه بدي بعض روايتون كده يسوع علامات يوزي ذكر شوي دينا آغا هر نخة رزيال تدغ روايت بيانيك. حديث نواس بن سمعان كي بيدادي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي إذ بعث الله ريحا طيبة اللا براوليجي سلي مزيدارا يعني دي سيلي ده صفت سلج ده دير مزيدار سيلي ده فتأخذهم تحت آباطهم خلقوا بيترخونو كبور ننوزي فتقبض روح كل مؤمن وكل مسلم نو دي سيلي جي تيرشي بحر مؤمن وبحر مسلمان بني نغوين بساو آخر ويبقى شرار الناس او كم چي بدترين مخلوق تاغوا بديزمك باندي باتشي بی دین خلق ده زناور و پشن خلق زکاوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث کی ویتہارجون فیها تہارج الحمر ده سی با جون تیرے لکه ده زناور و پشن دیتا با نگوری چی ده لارده که کسی ده زنا بکی بدکاریانی بکی بدفعلیانی بکی فحاشی بکی لیس ده خرو پشن فعليهم تقوم الساعة. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دوی با قیامت رازی بیا نو دلتا فائدہ دا کی پا مؤمنانو باندی با قیامت دی سن رازی بلکہ مؤمنان با ملی اللہ بیر پاسی قیامت تا قیامت چی رازی او پا غٹیم کی جب کم خلق جوندی انو آغا با مؤمنان نی دا یاد کی دا فائدہ یعنی مؤمن دی جوندی قیامت پر رازی نا قیامت و بکم خلق رضی اللہ جون دی بدترین خلق چی کم دی چی آگوی با دخروب جن جون دی رئی یو حدیث کی دی سم رضی دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما حدیث دی پاگی کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ثم یرسل اللہ ریحا باردہ اللہ بس سلی رولی گی یخ سلی مخیو مزیدارا وسوی یخ دا صفات یادوی دا سلی مزیدار دا سیلی یخ دا من قبل شام دا شام دا طرف نبرازی دا سوریا دا طرف نا دا غزوین نبدا سیلی رازی فلا يبقى على وجه الارض احد في قلبه مثقال ذرة من خير او ایمان الا قبضته دا چاپ از لکی چی زرب برابر ایمان دا زرب برابر او زرب برابر خیر پکی دے نو دا دی سیلی درات لو سر با دا غن ساو آغستیشی واضح دا چی پاتی چی کم خلق تی باوکی زر برابر خیرون نیشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی او دا حدیث ما مسلم را وڑے وی حتی لو ان احدکم دخل فی کبد جبل فی کبد جبل لدخلتو علی کتاسو کی او سڑے دا غر منست ورننواتو او غرط دن ورننو تو دا سیلی با بسی دن نزی و پاتکی بن مؤمن حتی تقبضه دا غنب ساواغ بی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عمر وی پیغمبر نمی دا خبر وی دلی دا وی بیا غدا وی فیبقا شرار الناس فی خفت الطیر و احلام السباع او بدترین مخلوق با پاتیش فی خفت الطیر و احلام السباع دی سمانا دا مرغانو پشانا دا تونوی او دا درندگانو پشان
دي ما ندى شراح الحديث تي كم علماء ده حديثه علم وسريع ويدا شرح حديثك دي عفوا دي حديث وزع حديثك في خفة الطير ما ندى هذا تي شر او فساد بس بدمر زرزي دمر تعذيبك لك السمر لك سنجة تي مارغا تيز رواني ندق شان بدا كم مخلوق تي باديش وكم انسانان ده دمر فساديان دي ودمر شريان دي چې دوی به په شر او په فساد او په فسق او فجور پسې دومره تیز ګرځي لکه څنګه چې په اسمان کې مرغان او کوترې ګرځي او په دشمنۍ کې د یو بل سره بدي شي لکه درندگان لا يعرفون معروفا ولا ينكرون منكرا نه به ښه کار پیژني او نه به خکار ته خوی او نه به بد ته بد وی نه به څوک د بد تمیز کولی شي نه به د ښه کولی شي ځناور به وي او دغه شان یو بل روایت کې هم راځي د عبدالله بن عمرو بن العاص ته یې کوم دغه دي په کې بیا وایي چې دم صحیح مسلم کې دی چې ثم یبعث الله ریحا کریح المسك الله به داسې سیلې راولي چې د هغې نه به خوشبو ځي سنگ خوشبو د مسکو په شان الله به داسې سیلې راولېږي مسها مس الحرير یعنی دا سیلې چې په انسان ولګي داسې به لګي لکه ریخم چې په سړي ولګي داسې پسته به وي داسې مزیداره به وي فلا تترك نفسا في قلبه مثقال حبة من إيمان إلا قبضته ايه چا پس لکی چی زر برابر ایمانو می نو دا سیلی با پورتیری و ثابت و آخری نو دی حدیث کی دی سیلی دو نور صفات بیان شو خوشبوی دا مشکو پشان دا او نرم دا دیر پست دا دیسی لکا ریخم نرم ریخم یو بل روایت کی دیسی رازی ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تے دم پس ای مسلم کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ یبعث ریحا من الیمن اللہ بسیلی لالی گی دا کم زینا دا یمن دا طرف مخی روایت کی تیر شور کم زینا شام دا طرف او دی جواب کو انشاءاللہ ذکر بار بار منگتا استوائیو علماء تا بکینی یعنی دا حدیثون ازان لپیدا که ہوا ہے یا بسوچ گئے دا یمن نبراجی که دا با شام طرف نراجی چی سو پور دی علماء تا زنگنا نیمات کری نو پا دین بانی نیشی پوئی دے در دی کار نیج تا کتابون آدستی کور کی گور ہاں سیدا دا علم دا ازدکولو یو طریقہ دا و پا دیوان دا انسان مکمل علم نجوڑی جس لیک کتاب و سبروت او دا چاچی استاز صرف کتابی نو دا غلطیانی دا صحیح خبری دمرنی سمری چی غلطیانی کتاب کی خودی دسی دی کتاب کی خو کمزوری خبری مشتی پا کتاب کی صحیح مشتی پا کتاب کی ضعیف شتی پا کتاب کی اختلاف مشتی پا کتاب کی راجح مشتی پا کتاب کی مرجوح مشتی پا کتاب کی ناسخ مشتی پا کتاب کی منسوخ مشتی تو بگی دا فرق سنگا کی سنگ با تا دا خبری معلوم ہے صرف پدی حکار نکی کہ بازوی نا نجیوی ما زان لب بخاری و مسلم کور کیا خوابتی جی بخاری مسلم نا چی دا زمکی پدی مخ دا حدیثون سمر کتابون دی کنا دا طول زان سر را جمع کا بیادنم علم نیشی جوڑے دی صرف پا کتابون غسرے نمولا کی استاز بدی او بیا استاز دیسی استاز چی یو خوبوئی پا قرآن و حدیث وانی دویم سنی سلفی زکر امام مالک رحمه اللہ وی امام مالک رحمه اللہ وی من نعمت اللہ علی الشاب دا اللہ پا لوی نعمتونو کی لوی نعمت زوان تدادے ان یرزق بشیخ سنی چی اللہ والا دیسی شیخ ورکی چی اگر سنی سلفی دا پیغمبر پلار روانی
ده تربيته شي كان ده الله په نعمتونو کې لوی نعمت چې ردي سي مولا په لاس ورشي چې هغه مولا څه بیانوي قرآن او حدیث بیانوي دا ګوره لوی نعمت ته شکر وباسي د الله یعنې عوام غریبانه خو چې او اکثر دا کومو سره چې دین قدر نشته هغه چې چاته کېناست او لنن پکې یو د یو بیان مې اورېدی و ملګري رالېږلی و یو به زاړه مور پلار نه بدلې او یو به زوړ مولا نه بدلې مولا به وي زوړ ساتي ښه که دا زوړ مولا مشرکي بیا به هم ساتي که دی بریلی بیا به هم ساتي که دا صوفي بیا به هم ساتي که دا قبر پرست بیا به هم ساتي که دی ګډې وډې وي بیا به هم ساتي که دی کوډګري بیا به هم ساتي دا په کې لا نېغ قانون راووتو چې زوړ مولا به ساتي ته به وي چې الله او د الله پیغمبر امر کړی دی چې علیکم بالشیخ القدیم زوړ شیخ راونیسئ مضبوطې راونیسئ نه علیکم بالکتاب والسنه قرآن او حدیث راونیسئ که زوړ یې بیانوي او که نوی یې بیانوي که مشر یې بیانوي که کشر یې بیانوي که بدرنګ یې بیانوي او که ښایسته یې بیانوي که تور یې بیانوي که سپین یې بیانوي که عربی یې بیانوي که عجمی یې بیانوي زموږ خو الحمدلله دا منهج دی چې قرآن او حدیث پسې ګرځ دې پسې مه ګرځ زوړ مولا او زوړ مولا په ګډوډو روان وي تا به رانیولی هغه ګډوډې به وایي نو وایي چې دا خبره یاده ساتئ وایي زموږ خو یې دا مسله راغلی ده چې زوړ مولا او زړې تراوي نو موږ په جواب کې دی چې زموږ خو دا مسله راغلی ده چې قرآن او حدیث منه چې هر ذکر ته میلاو شو عمل به کوه که زوړ مولا ده قرآن او حدیث بیانوي او که نوی درته بیانوي په قرآن او حدیث باندې عمل کوه خبره مې د امام مالک کوله امام مالک وایي چې یو لوی نعمت د الله دا دی په یو بنده باندې چې هغه ته داسې استاذ میلاو شي چې هغه استاذ قرآن او حدیث بیانوي او دا الله ګټ احسان دی په موږ ټولو باندې الحمدلله چې اوس د داسې مولا په لاس ورغلی وی چې هغه قبر پرس وي دې قبرونو ته به پروت وي که نه که د داسې مولا په لاس ورغلی وی چې هغه صوفي دی دغه الله الله به دې کول دا ګډاګانې به دې کولې او دا په جومات کې برغړېدي یو طرف ته بدلې او بل طرف ته بدلې د بریلیانو په لاس ورغلی اوس به د الواګانې خوړې او کته بدلې او بره بدلې د شیهګانو په لاس ورغلی وی بس دغه ځان به دې واوراوو که دا مقلدین چې دي کوم ړانده اکابر پرس د دوی په لاس ورغلی یو بس دغه بزرګ دا وي بزرګ دا وي رحمت الله علیه او رحمت الله علیه دا قصې به دي کول الحمدلله چې له دې سې علماو سره ستاسو ناسته پاسته دي چې هغه ستاسو تربیت په قرآن او په حدیث باندې کوي نه ستاسو مالونه خوري نه دله مال ځای کوي نه دله عزت خرابوي نه دله دین خرابوي او دغه خو شرمخان دي څه دي شرمخان دي ورب الکعب مال دنه تباه کوي مال خو دنه داسې تباه کوي چې جي نو ګورې نه هغه اچانک حملی چې کړی وو په زور راوباسي چې څه دي راوړی او په دې کار نه کېږي وایي چې له تاسو لږې لږې راوړئ دا مال یې د خلکو نه راجمع کړو په یو طریقه او په بله او دویم عزت ولم ګډوډ کړي دا کوټګر او دا تاویزګر د ښځې ولا نه راځي ښځې ولا راځي دی به د ښځې سره یوازې نه شي عزت تار تار نه شروع دي سړي ختم شو عزت او د ټولو نه غټ نقصان دین خو یې ولا دړې وړې کړی دی دین خو تلی راغلی دی او الحمدلله چې د سلفي علماو سره کښېني قرآن او حدیث ولا سره کښېني د ټولو نه اول د دین د حفاظت وشو عزت دی الحمدلله وساتلی شو مال دې ګډوډ نه شو څومره یعنې څومره نعمتونه زه یم تاسو بچیان یې الحمدلله دا پرېږدئ دنیا کې کېدی شي غربت ته ژوند په یو سړي باندې لږ ساتله به ستړی شي لږ ساتله به تنګ شي منه هم دا خبرې چې سختي په انسان باندې راځي خو د آخرت هغه ژوند چې ستا عقیده د توحیدي او د پیغمبر تعویدار او په دې باندې ته مړ شي او په دې راژوندی شي د قیامت په ورځ نور ته څه غواړي موږ خو همدقه وایو دا څه محنت چې روان دی دې دپاره دی چې یا الله په دې باندې مړ شو او په دې باندې رپاسو بیا
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. زمنك جون زمنك مرق تقول ده الله ده بارك الله سر بقي سوك نشريك كو ده پیغمبر سرم ورسالت كي وره سوك نشريك كو ده الله بندگي كو ده چا بطريقه كو ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم بطريقه كو نور سوك نور نور تاش کم نعمت واره كل دين سو چه دين زره بده بي مطمئن شي زره زره تا پا الله قسم خورم ده الله بكور كي چه من سر بیش مار خلق را بی تکڑی چه اللہ تا توحید عقیدی و دا صرفیت نصیب کردی باز بگی دا وی دی سر تخکاری لکه وسی من دا اسلام ولی دا وسی مو پیجن دو من خوب تو رو تیارو که پراتو نو پا دی دین که چه ایکی قرآن و حدیث بین اولی کی دی زن لخونی او دا دی زر دا زر دی کومی ترسی او دا چی کرد دا زر پا دی غوخه کی واغی گلیشی نو بیا ولا بل سخون نو ورکی اللہ ولا داسی بصیرت ورکی گنا چی کم زی کم سو گڑی وڑی وی پا دبانی سقالت رازی او تنگی برا دا دسی پیس روانا کردی تا خادتو کی بیانو نو آورا ابرز می دیو مولی سے بیان آوری دو نا خودی روگت بیانو مایسی منز منز کی آورا منز منز کی یو گنٹا دری پنزوس منٹا یو گھنٹے دری پنزوس منٹا یعنی تقریباً دو گھنٹے شوی او ٹولی قسی ٹولی قسی او غریبی او بچی آواز بے پکیسی گرم کو کنا یو برا پاسی دا سی پیسی بیوروا چیر بڑا سی شرم دلانا ورسی دا سکی سروانا دا پا مولا پیسی انوالا دا بولی دا مولا سی چیتا پیسی انوالیسی غیرت پا دوی کی نشتی دین دوی نپیجنی ہر ست تلی را غیرت دی اولا دیو تا یو آواز کیسا سبحان اللہ زد آبیم دا کم چلا دینا سی دوی سرم خول اخری دوی پویی گم نجادی سدی سنی دی سپ را جمشوی دا پلار نکل آر دا بس دا پلار نکل دین دی پا غیر آوانیو نو اللہ دی منگا پا دی سوچ دین باندی دا مرگ پوری ساتھی اور اللہ دی پی دا قیمت پا عرض منگ را پاسی دی سر اور اللہ دی منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جنڈی لاندی ہو دری دا قیمت پا عرض وللہ الحمد اللہم لکا الحمد کما ینبغی لجلال وجہک ولعظیم سلطانک اللہم لکا الحمد حتی ترضا ولکا الحمد بعد الرضا ولکا الحمد اذا رضیت یا اللہ ستا حمدنا و سناگانی دی بیش مار حمدنا و سناگانی چی تا پری دمر مخلوقاتو کی منگتا پری دمر انسانانو کی منگتا دا قرآن و دا حدیث ساقی در نصیب کردنو یا اللہ منگ پی مضبوط ساتا ماوی دی حدیث کی دے دی دا بحری رضی اللہ حدیثی کم دے دا بسی مسلم کی دے چی ان اللہ یبعث ریحا من اليمن اللہ بسیلی دا کم در بنا لیگی یمن مخ کی حدیث کی سو شامنا الین من الحریر دا سیلی بد در یخم نزیات پستی فلا تدعو احدا فی قلبه مثقال حبت یا مثقال ذرت من ایمان الا قبضت اچھا پس لکی چی زر برابر ایمانی نو دا سیلی سر بد آغسا و آغستیش بلیو حدیث کی رضی امام احمد روڑے دا عائشہ رضی اللہ عنہ عفوا عائشہ رضی اللہ عنہ روایت پسی مسلم کی دے پائی کم دکھ دی یہ روایت امام احمد روڑے دے پاگی کی دی سیدی چی تجیع ریح بین ایدی سا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی قیمت تنیج دی بس سلی رازی فیقبض فیها روح کل مؤمن او پدر کی بدا ہر مؤمن ساگستے کی دین اخو یقینی واضح شو جی رہی سلی برازی مسئلہ پاتی شو دس شام و دا یمن عبداللہ بن عمر پا حدیث کیو پسی مسلم کی رہے چاہ شام دا طرفنا دا بہرے روایت تی دا پسی مسلم کی رہے چی دا یمن دا طرفنا الجواب دا دی جواب داری علماء دا دی جوابونا کردی لیکن امام نووی رحمه اللہ
أغيو الجواب دا كده ويحتمل أنهما ريحان شامية ويمانية ويدي سم كديشي تي دا سيلي دا دو طرفون رايزي ها دا يمن دا طرفنا بمرايزي أو دا شام دا طرفنا بمرايزي او ويدي سم كديشي الله عالم چه شروع به دیو زینوشی و برسی دی بلزی تا او بیا با طول دنیا که خورش نویزه که پیو حدیث کی یمن را گئے او پا بل کسر را گئے شام را گئے خواه در سمرا حدیثون چه منگا ہوئے در دین دا واضح شو چه در دی سیلی یو سو صفات تی یو صفتی داده چه دا یخ دا دوی مده چه دا دیر پست دا دریم داده چی دی خوشبوی دیر مزیداره دی مشکو بشن سلورم داده چی دی مؤمنان و ساگانی بکی اغسطه کی دی مؤمنان و سر بنرمی کی دی مؤمنان و بکی اکرام کی بلس صفت پاتی شو طیبا خیسته دا پاک دا پاک دا یخ دا او پسته ده خوشبوی مزیداره ده او ده مؤمنانو ساب اخلی پینزه صفات شو نه اغلو گیو عفوا اغلو گیو بارک الله فیک خا دلت بلا مسئله کزی تاسونت سوالو کما تاسته و مسئله بین کرو ده عیسی علیه السلام را کزیدو پا اغا مسائلو کی د عیسی علیه السلام د مرگ نه بعد څو کاله بعد به دا سیلی راځي اووه کاله خه او عیسی علیه السلام به څو کاله په ځمکه باندې څلوېښت کاله که دا مسله موږ وایو اختلافي ده بعض علما وایي چې عیسی علیه السلام به څو کاله وي اووه کاله به وي او بعض وایي چې څلوېښت کاله او صحیح ده چې څلوېښت کاله به وي لکه هغه حدیث کې دي فهم کثو اربعین سنه څلوېښت کاله به وي اشکال اگا حدیث پیدا کرده چی کم امام مسلم روڑه چی ثم یمکث الناس بعده سبع سنین بیا بخلق دا اگر بعد وکال تیره منگو دیکیش اشکال نشت مطلب داشو چی عیسیٰ علیہ السلام بسلویخ کالی بیا چی کل اگا وفاد شیو مسلمانان با پاقبان دی جنازو کی وفاد کی کم زکی مدینہ کی روایت ندی سکر ازگی چی آخری وقت باقا حج و عمرہ کی بیا و مدینی تزی او مدینہ با سلویخ کال سوی شڑا بای تکی چی خلق بطری چا خواتا عیسیٰ علیہ السلام خواتا خواہ عیسیٰ علیہ السلام چی کل وفات شو بیا بخلق وکال پاتی کی زکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دکر روایت کی ویدر عبداللہ بن عمر روایت مالک سات مخی ہوئی ثم یرسل اللہ ریحا باردتا من قبل الشام نو بیا بسیلی رازی یا خدا کم طرفنا دا شام دا طرفنا نو خوازیه دی چی دا عیسیٰ علیہ السلام دا مرگنا وکالا بعد با دا سیلی رازی دا سی و فائدہ ذہن ترالا زکر چی ما تاوستا ذکر کردو نو چی ما بیارت رایا دکم ادی سرا دا سیلی سری و سو مسئلی تعلق ساتی یو دا دا خبر یاد کئی دا دی سیلی راتل دا نخد دی دا چی دا امت تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بختم شی تا ہر امت بدائی و نہائش تی کنیش تی ہر امت شروع کی بے ختمی سنگا لکہ مثال کی یہود تو گو را دا موسیٰ علیہ السلام نا شروع شو ختم پا کم زکی شو چی عیسیٰ علیہ السلام را گئے عیسیٰ علیہ السلام چی را گئے دا نصاراو امت تے دا کم وقت پوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم در آتا گب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی ختمی کی بکل ہے چی کلی دا سیلی راش ہر آگا سڑے چی پزرکی زرب رابر ایمان دیگا بمڑکی گی روایتون برایشی زبط بین کمی روایت دعا سے چی زرم بھی مطمئن شی پز مکہ باندی با دیسی سوک پاتی نشی چی لا الہ الا اللہ باوئی او بیا با دا بوتانو بندگی کی گی یو سو نخی دی چی دا با ادین باد رخ کارکی یو خدا شوا چی سمر مسلمانان چی دا با طول دا با طول مرکی
او بدترین مخلوق به پاتې کیږي. دا خو مخکې موږ سره حدیثونه تیر شو، مخکې حدیثونه تیر شو، موږ هغې کې ذکر کړو. دویمه، شرک ته به خلک واپس شي، عبادت ته بوتانو به کیږي، دا موازیه دي. دغه شان کلمه د توحید به ختمه شي. په صحیح مسلم کې دا حدیث ته ګوره، ولا تقوم الساعه حتى لا يقال في الارض الله الله. قیامت ته هغه وخت پورې نه راځي چې څو پورې دا حالات نه راغلي چې په ځمکه باندې به داسې څوک نه وي چې الله الله به وي. یعنی داسې به بیدینی نیکان خو به ختم شي کنه، مؤمنان ختم شو، دا کوم چې پاتې دي دوی کې داسې څوک نه شي چې الله الله وي. إذا كي روايات كي ديسم رازي تي لا تقوم الساعة من أحد يقول لا إله إلا الله، بس مكة بديسي سوك باتي نشي تي لا إله إلا الله، لا إله إلا الله ولا مني. ما كتير شو لا يعرفون معروفا ولا ينكرون منكرا، نبسوك خكار بيجني نبسوك بدكار بيجني. أو بلدا تي داسي ليك لرالا نو خلق بده زناور و پشان جوان تیره ای کم چی پاتی شوی دی، مؤمنان خمره شو کرن لچی کم پاتی دی یتحارجون فیها تحارج الحمر، لکه سات ما کم گادی سو جوان بده سبشان تیره ای ده زناور و پشان ده خروب پشان. فعليهم تقوم الساعة هم پا دوی باندی با قیامت رازی. دی روایت کی دیسیم رازی، لا تقوم الساعة حتى تتسافدو في الطريق. قیامت تا وقت پوری نرازی چی سو پوری دا نخنی را غری چی خلق با پلارو کسو کی زناگانی کئی زناور با دخل کنو جور شی دا با دقا وقی کنی پیغمبر ساسم سوی دا زناور بشن بلی گئی زناور پا کلاری و کسی دا گوری، خر پا کلاری و کسی دا گوری نگوری بگی دقشن با دا بدترین مخلوق پا دیز مکہ با دی پاتیش دا سو نخی شوی و او پر درس کی دعا یوی نخی تو اشارو کو پای بندی بخبر ختم کو آگا مختصر ما مخی ذکر کردیم دا تفصیلی نکوم دا کعبی ورانی دا او ما دا مسئلہ تا اسطح ذکر کردی وزکی زیم دا خبر یادی ساتی چی دی که دو علماء و اختلاف تا چی کعبه بکل ورانی راجح قول اگا دادی چی دی بارا کسی بیسی نس ندی را گلی خوب بیام اکثر علماء داوی وچی کل مؤمنان ختم شنو کعبه بورانی زکر دلتی تذکر کوم اسیت رای دوم نور ما تفصیل مخی کرده ده کرده میده کنه میده کرده کرده میده هم دی قیامت پا دی علاماتو کی لکا روایت امام ابو یعلا امام ابن حبان روڑه ده لا تقوم الساعة حتی لا قیامت تا آغا وقت پوری نرازی چی سو پوری دا اللہ دا کور حج نی بن شه حتى لا يحج البيت. حج ببنش حج بس اللي بندقي كعبه براني سي بخاري سي مسلم كي حديث تمك بين كرو يخرب الكعبه ذو السويقتين من الحبشه دون نرو بندو ولا حبشي اغبد كعبه براني وسي بخاري كي وسردادي يقلعها حجرا حجرا يويو قتب دي وراني كيابا كأني به أسود أفحد بيغمبر صلى الله عليه وسلم زي شينم تكتور بي لان دي پندي بي دي يوبل نلري أو پندي بي نري أو دي حبشي بي بعض الوقتين كو سديس مراجي بسر بي ويختني أو دي بدا كعبه وراني لدى مينة بديزي كي بدي ذكر كرا زكي چي بعض علماء دا نخدل تذكر كي ويجي كلا مؤمنان ختم شي نو داغین بعد با حبشی و دراجی سبو کی کعبه بورانی کی یو یو کانه با دا کعبی چی داغا بدوی ختم کی او بس بیا بسوک حج عمرم نکی زگی چی حج عمری والا ختم شو حج عمری والا سی شو او ختم شو پاتی خو اگر خلق شو چی اگر اللہ اللہ ویلو والا بگی سوک نیشتی لا الہی اللہ ویلو والا بگی سوک نیشتی زناورو پشن خلق پاتی شو لأنه هو بحج عمرنك نو يدغى تيم كبدا
حبشي ولا رازي چې مشر به دغه کسی او دغه سره به نور لهکر ومي او د الله د کور به وراني والعلم عند الله. نه هغه بل کس و، هغه به باچای، هغه جدا مسله ده. دلته ګوره دا فایده یاده کوي چې د قیامت دا نښې دا د یو بل سره بعضې تړلی شوي دي، خصوصا د غټې نښې چې دي. نو کومه مسله چې بیان شي هغه یادوي، خو یادولي دومره ګران خو نه دي، او چې ذهن کې صرف ستا دا مسله ناست دی. نو څو نښې ذکر شوې نن؟ درې، او ټولې اته. پاتې یو نښه دا شو چې درې ځایونو کې به خصف کېږي، په ځمکه باندې به خلک ننوځي، مشرق او مغرب او جزیرة العرب کې، او دغه شان د یمن د طرف نه به اور روځي. دا نښې دي، او بیا د قیامت راتګ د هغې په باره کې به یو څو خبرې کوو انشاءالله. دا به پر روان درس کې بیا بیانو. الله دې موږ د آخري زمانې د فتنې او د شرونو نه په امن او امان کې، او الله سبحانه وتعالى دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې کله الله زموږ نه راځي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.